اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس یم تاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند نه حاضرم تاسو سره د ایم ایس ایکسس کې چې کوم مونږه پروجیکټ شروع کړو هغه لایبرری منیجمنت سیستم دا دغه پارت 3 دی. په دې پارت 3 کې مونږه وسرازو او په دې کې دا کار کوو چې په مینیو کویری چې دا په دې باندې مونږه کلیک وکړله او لاړو ریپورټ ویزټ ته کریټ ته بلاړ شو او دلته بلاړ شو ریپورټ ویزټ ته. ریپورټ ویزټ د سر پر استعمالي کی چې کله مونږ غواړو چې مونږ د ډیټا نه د پرنٹ واسو دغه پر مونږه ریپورټ استعمالو. ریپورټ ویزټ تر علامه دلته مې د څه وکړل چې بوک په ټیبل باندې کلیک کړل د دنیا یو را اخلم آی ډي بوک نیم سیریل نمبر آتر او سیریل نمبر زم چې دا ماته په پرنٹ باندې تراشي او د یوزر نه راخلم یوزر رول بل دا چې مینیو کویری ته راځم په دې کې راخلم فرست نیم لاست نیم ایشو ډیټ ریټرن ډیټ زه چې دا فیلډز ماته په ټیبل باندې په پرنٹ باندې دا ماته په نظر باندې راشي دا به زه ورکم نیکسټ پې کم نیکسټ پې کم نیکسټ په دې کې فار ایگزامپل زه چې فرست نیم په کار دی بیا لاست نیم په کار دی بیا issue date بیا return date next دا به په لینډسکیپ په کار دی چې لینډسکیپ یې راوله next what title do you want for your report report لپاره زم چې دا داسې کار چې book report په نوم باندې سیو کړه دا فینش کوم تاسو اوس کتی شئ دا به مونږ ته داسې په نظر باندې راځي آی ډي بوک نیم آتر سیریل نمبر فرست نیم لاست نیم ایشو ډیټ او بیا ریټرن ډیټ او یوزر رول دا به زموږ سره دغه شانتې راشي. اوس د دې نه بعد کوم کار چې مونږ کوو هغه اخیره سټپ دی د دې زه به راشم دلته به یو بلینک فارم واخلم. دا بلینک فارم مونږ د دې لپاره اخلو چې مونږ ته دا شو شي چې دا زموږ سره دا ټول چې کوم ټیبل دي څونه فارمونه دي دا مونږ یو ځای ته راولو. دې لپاره ما واخیستو بلینک فارم دلته مې واخیستو یو ټیکسټ باکس مې واخیستو په هغې کې زه لیکم سینټرل library system या ما ورکو library management system database دلا هم ترالم بول کو لږ په سنټر باندې وکړو بیا دې نه بعد زه راځم د دې ډیزاین ته رالم د دې فارم او بیا مې دلته یو بټن واخیستو دې بټن کې دلته به راشم فارم اپریشن ته اوپن فارم ته نیکسټ زه یم چې اوس زما سره په دې ځای باندې چې کله کلیک کوم که نه دا بوک فارم ماته کولاو کړ نیکسټ
او دې بټن له مې نوم ورکو چې create add new book. نوې بک ایډ کول لپاره یو ټیبل ما دلته جوړ کړو چې دا په دې طریقه باندې راځي. بیا یو بل بټن مې واخیستله، دلته رالم فارم اپریشن ته، اوپن فارم، نیکسټ، اوس مینیو کویری، نیکسټ، ایډ نیو یوزر. نوی یوزر مونږ ایډ کوو چې هغه ته دا بک ایشو کړو. دریم نمبر باندې بل بټن مې راواغسته، فارم اپریشن ته رالم، اوپن فارم، نیکسټ، اوس یوزر چې دی دا زمونږ سره راوله. دې له مې ورکو ایډ نیو، ایډ یوزر ټایپ. د یوزر کم ټایپ دی، سټوډنټ دی، ټیچر دی، دا څوک دی، دا راوله. دا مې فینش کړو. دا اوس مونږ جوړ کړو. دلته دې سره بس دا کمپلیټ شو. اوس دا ما سیو کو او دې ته مې وویل مین انټري فارم. دا مې اوکې کو، دا بند کړه. مین انټري فارم ته رالم. دا اوس وګورئ، دا زه په ایډ نیو بک باندې کله کلیک کړم نو دا نوی بک راغلی. بک زه فار ایگزامپل ایډ کوم هسټري آف ملاکنډ. زه چې دا طاهر لیکلی دی 1 2 3 2 دا نمبر یې شو. ایډ مې کوم، تاسو وکتل دلته په خپل باندې راغی. او دلته مې ولیکو چې هسټري آف اسلام، دا عمر ولیکو 9876 دې نمبر دی. ایډ نیو یوزر. بل کتاب مې ورکو about data science. author زیم چې دی رئیس دی 9878 دې نمبر دی. اوس دلته دا کراس مې کوم ایډ نیو یوزر. زه اوس دا بک چاته ایشو کومه، بک نوم څه دی، یوزر یې څوک دی. فار ایگزامپل دا زه ایشو کومه امین ته او لاست نوم یې دی امین خان. ایشو ډیټ په کوم ډیټ باندې ایشو کومه، فار ایگزامپل دا ما ایشو کو په 3 ډسمبر باندې، لا واپس کړی نه دی. کم بک دی تاسو څه کتل، ما په هغه ځای کې چونکې دا 3 انټري کړي وي هغه په دې ځای کې راغلی دی چې دا کتاب یوړو هسټري اف ملاکنډ. تاسو دلته وکتل د ریلیشنشپ په وجه باندې دلته هغه آتر اف د بک هم په خپل باندې راغی او سیریل نمبر چې کوم دی دا په خپل باندې راغی. اوس په دې ځای نه کلیک کوم، ما یو کار کړی و چې کوم یوزر والو نو هغه ما نو ایډ کړی. نیو یوزر یم چې یو دی سټوډنټ ایډ یوزر او بل دی ټیچر. دا ایډ کوم. اوس چې راشم ایډ نیو یوزر ته، تاسو ګورئ دلته زموږ سره چې دا طاهر چې کوم تاسو دا سټوډنټ و. دلته به راشم ایډ نیو بک یوزر. اوس دا جمع شو. اوس بیا راشم بل کتاب چا ویوړو، د هغه نوم دی رحمان علي. د کتاب ویوړو په 10 تاریخ باندې. کتاب about data science ویوړو، رئیس لیکلی دی او دا څوک دی، دا کس په خپله ټیچر دی ایډ نیو یوزر. اوس چې کله زه راشم دلته ریپورټ ته، تاسو دلته کتی شئ چې بک آی ډي دا ده، دا
بک نیم دی، آتر، سیریل نمبر، امین خان وړی دی، په ډیټ باندې وړی دی، او دا هغه یوزر دی. اوس دا بک آی ډي 3 ده، دا اباؤٹ ډیټا ساینس رئیس وړی دی 9878، هغې نوم دی، لاست نوم چې کوم دی رحمان دی، د فرست نیم هغه دغه دی رحمان، سیکنډ نیم علي دی، او په دې ډیټ باندې وړی دی. اوس دا په دې باندې تفصیل چونکې شو کوي، خو د دې فارمیټ به موږ چینج کوو، بیا به د هغې مطابق شو کوي. اوس دا موږ ته پته لګي چې د میاشت په اخره کې موږ ریپورټ راوباسو، نو چې دې کس دا کتاب وړی دی او زمونږ په هغې باندې ریټرن شوی دی نه دی شوی، نو دا پوره تفصیل زمونږ سره به مخته راشي. د دې ډیټابیس مقصد دا دی چې زمونږ کوم په لایبرري کې کتابونه ایشو کیږي، نو یو خو موږ ته زمونږ د کتابونو پته وي چې چا وړي دي او بیا یې ریټرن کړي دي که نه دي ریټرن کړي، په کوم ډیټ باندې وړي دي، ریټرن ډیټ یې څه دی، ایشو ډیټ یې څه دی، دا ټول خبرې موږ ته مخته راشي. امید لرم چې دا ډیټابیس چې کوم موږ دا پروجیکټ جوړ کړو په هغې باندې د لایبرري منیجمنټ سیسټم، دا به تاسو په پریکټیکلي په خپله باندې ایګزیکیوټ کړي، په خپله په دې باندې کار کړي او تاسو به دې نه ډېر زیات زده کړه کړي. اوس ورکړي اجازه خپل ټیچر انجینر کریم الله ته، په لوی الله سپارم. د الله په امان.